هغه چې لاس په لاس په ښار کې ګرځېدو در سره هله نو دا هلک راوښیه چې څه دې کېږي، که کېږي ودې شي، که نه کېږي نو نه دې کېږي، که یارانه کوې را مخکې شه که زړه دې کېږي. کوژده او ما خبرول ډېره ناممکنه ده، ځان وژنم که دا خبره ما ته سړی ووایي. لمسوي دی حرکت د چا دی چې رانه ځي، دا اشارت د چا دی. که څوک دښمن مې دی خو ستا په سر دی، ما سره وایه رقابت د چا دی. ستا خو واده وه د وفا را سره، بې وفایي ځینې صحبت د چا دی. چې ستا حسن ته شهرت بخلی، چې ستا حسن ته شهرت بخلی، وایي کمین دا برکت د چا دی. درنو لیدونکو یو ځل بیا هم زما عنایت جبار خیل سلامونه ومنئ. خدای وکړي چې تر دې دمه روغ او د صحت په جامه کې پټ اوسئ. د ادبي خپرونو په لړ کې یو ځل بیا تاسو سره د یو نوي میلمه سره حاضر یم. میلمه دی را سره همت شور صاحب. که همت صاحب ویم هم سم دی، ځکه دا یو ډېر همتناکه شخص دی، او که شور صاحب ویم هم یو شور یو مستی پکې شته. نور راځو دته تاسو سره به ځان معرفي کړي. مخکې به ځو شور صاحب خپرونې ته ښه راغلاست، ستړي مه شئ. د خیال نړۍ یوټیوب چینل سکرین ستاسو په خدمت کې دی. ډېره زیاته مننه جبار خیل صاحب، تاسو ته سلام. او د خیال نړۍ له طریقه چې موږ څوک ګوري هغو ټول ته سلامونه وړاندې کوم او خوشحاله یم چې تاسو سره په خپرونه کې حاضر یم. شور صاحب ابتدا او شروع به د ده نه وکړو چې عمر د څو کاله ده او د څو کالو شي له خیره سره؟ عمر خو بس لړۍ روانه ده، تقریبا فکر وکړه چې دغه کال شاید 40 کلن شم. ماشاءالله ځوان شاعر دی او د ده نه به شعرونه ورو تر تاسو بیا رسوو. هیله ده را سره تنګ نه شئ، تر پایه را سره پاتې شئ. نو بسم الله که په لومړي قدم کې به تا نه یو شعر وورو، بیا به همداسې په ژوند او شاعرۍ هم خبرې کوو. مخکې به ځو سره په لومړي سر کې به راته سا وروئ. څه بیتونه دي جبار خیل صاحب چې ستورو ته که لمر ته که هوا ته سړی ووایي. ستورو ته که لمر ته که هوا ته سړی ووایي. ستورو ته که لمر ته که هوا ته سړی ووایي، دا د محبت کیسه به چاته سړی ووایي. ډېر ښه دی. ستورو ته که لمر ته که هوا ته سړی ووایي، دا د محبت کیسه به چاته سړی ووایي. ستا کوژده او ما خبرول ډېره ناممکنه ده. یو ځل بیا ستا کوژده او ما خبرول ډېره ناممکنه ده، ځان وژنم که دا خبره ما ته سړی ووایي. ستا کوژده او ما خبرول ډېره ناممکنه ده، ځان وژنم که دا خبره ما ته سړی ووایي. غواړي چې په نه خبره ما نه مروره شي، غواړي چې په نه خبره ما نه مروره شي، غواړي چې همدا ټکی دنیا ته سړی ووایي. مینه کوي مړه مړه ده خو نه راځي توبه توبه. مینه کوي مړه مړه ده خو نه راځي توبه توبه، کوم ډول دعا دې ناروا ته سړی ووایي. ستا همت د بلې جنۍ مینې درنه وړی دی، ستا همت د بلې جنۍ مینې درنه وړی دی، څه احساس به ولرې که تا ته سړی ووایي. ډېر ښه ډېر ښه ماشاءالله. عمر کم سن کم مګر احساس ډېر، لوړه شاعري. ډېره مننه شور صاحب، الله دې کامیاب او ګړندی لره. نو د لیکوالۍ او د شاعرۍ د څومره وخت کېږي چې شعر لیکئ؟ جبار خیل صاحب محترم تقریبا فکر وکړه چې د ښوونځي له 11 ټولګي هغه وخت تقریبا 1999 کالو چې موږ د شعر دغه لړۍ ته چې دی قدم ایښی دی او تر اوسه پورې لګیا یو څه لیکو. چاپ شوي اثار شته؟ نه، تر اوسه آماده نه یاست؟ بس تر اوسه لا زما په خپل شعر باندې دومره باور نه دی پیدا شوی چې هغه دې چاپ شي او څوک دې ولولي د کتاب په ډول باندې. نثرونه، نظمونه، ناول، کیسې، دا نور مسایل دا څېړئ که یوازې شعر ته مخه کړئ؟ داسې د غزل تر څنګ به ما ډېر چې برلاسی یم په غزل باندې برلاسی یم، داسې کم چې دی بیا نظم لیکم بعضې وخت ځینې وخت، او تر څنګ یې بیا داسې لنډې لیکنې د سوشل میډیا له لارې کوو، بیا هلته نشرو. نو نور داسې خاص په نثر کې دومره لاس نه لرم. سمه ده، الله دې بریالی لره او د لا بریاو په هیله. بل شعر ته راځو، یو څه نور په موږ واوروه. چې جبار خیل صاحب ما خپله ډېر وخت کېدل چې شعر مې نه و لیکلی، یو وخت په ځان وډار شوم ما لکه چې دغه لړۍ مال ختمه شوله، خو تېره ورځ مې یو شعر لیکلی و په دې هیله چې تاسې خوښ شي. ډېر خوند به وکړي. که کېږي ودې شي، که نه کېږي نو نه دې کېږي. که کېږي ودې شي، که کېږي ودې شي، که نه کېږي نو نه دې کېږي، که یارانه کوې را مخکې شه که زړه دې کېږي. که کېږي مننه، که کېږي ودې شي، که نه کېږي نو نه دې کېږي، که یارانه کوې را مخکې شه که زړه دې کېږي.
هغه چې لاس په لاس په ښار کې ګرځېدو در سره هغه چې لاس په لاس هغه چې لاس په لاس په ښار کې ګرځېدو در سره هله نو دا هلک راوښیه چې څه دې کېږي ډېر ښه ډېر ښه یو هغه مننه هغه چې لاس په لاس په ښار کې ګرځېدو در سره هله نو دا هلک راوښیه چې څه دې کېږي زما په ژوند دې کوي څه کړې اشتباه کوي زما په ژوند دې کوي څه کړې اشتباه کوي باید زه مړ شم چې په کومه ورځ واده دې کېږي الله دې نه کړي ښه یو ځل بیا زما مننه زما په ژوند دې کوي څه کړې اشتباه کوي باید زه مړ شم چې په کومه ورځ واده دې کېږي چې د غربت پسې پسخند وهي په مخه یې ښه چې د غربت پسې پسخند وهي په مخه یې ښه که د ملګری وي ماما وي او کترې دې کېږي چې د غربت پسې پسخند وهي په مخه یې ښه که د ملګری وي ماما وي او کترې دې کېږي مور مې ویل همته راشه زویه څنګ ته راشه مور مې ویل همته راشه زویه څنګ ته راشه باران وهلی لوند شوی ساړه دې کېږي ډېره مننه یو ښه پیغام هر اړخیز پیغام هم د مینې هم د محبت او هم د غربت او هر څه درنو او قدرمنو لیدونکو ما تاسو سره د شور خبره کړې وه ما په لومړي سر کې یادونه وکړه که همت صاحب ویم همت صاحب دی که شور صاحب ویم یو شور شته هغه شور څه دی چې همت صاحب طنزیه شاعري لیکي ښه شاعري کوي طنزیه شاعري کوي د ده نه نظم واوري د غزل مې واوري راځي د دې تر څنګ د ده یو بل هنر چې د سره یو بل صلاحیت دی چې هغه طنزیه شاعري ده دا چې را سره تاسو تنګ نه شي او خپرونه لا خوندوره شي د همت صاحب نه به یو طنزیه شاعري واورو او په تلو تلو کې به سره خدای پاماني هم کوو تر بلې خپرونې چې بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم زه او زما تخنیکي همکاران ستاسو نه اجازت غواړو همت صاحب تاسو سره خپله خدای پاماني هم وکړي او یو طنزیه شعر به هم ترېنه واورو چې دا شیبې لږې رنګینې شي نه یې لاس پښې نه مخ او شا وه واه واه نه یې لاس پښې نه مخ او شا وه دا زندګي وه که بلا وه ما ویل که ته یې ګل مې ورکو ما ویل که ته یې ګل مې ورکو خو چې مې ولید ستا نیا وه ما ویل که ته یې ګل مې ورکو خو چې مې ولید ستا نیا وه او ډوډۍ ته کېنستلو دواړه نه بیا ډوډۍ وه نه شروا وه او ما ستاسې کور داسې معلوم که مخکې تللی تاسو غوا وه او یو بل غزل تللی تاسو غوا وه غزل داسې دی چې ما نه وړاندې وروسته کېږي زما خېټه د هر چا سره جنګېږي زما خېټه ستړی مشي چاته نشم ورکولی ما نه مخکې مې لګېږي زما خېټه نشم ورکولی ما نه مخکې مې لګېږي زما خېټه د وړو بوجۍ په شا راوړلی نشم د سرک پسې ګرېږي زما خېټه څلورم نه پنځم ګیر نشم ورکولی د سټرنګ پسې سولېږي زما خېټه څلورم نه پنځم ګیر نشم ورکولی د سټرنګ پسې سولېږي زما خېټه ای همته ورته ګوره ورته خانده چې په خوب کې در یادېږي زما خېټه ډېره مننه د خیال نړۍ درنو لیدونکو په دې هیله چې دغه نننۍ خپرونه مو خوښه شوې وي خدای دې وکړي ستاسې د خوښې وړ ګرځېدلې وي د خیال نړۍ له ټول ګروپ نه یوه نړۍ مننه کوم چې دغسې دوی په وطن کې ګرځي او ځوان شاعران لټوي د هغوی سره خپرونې ثبتوي همدارنګه په نورو برخو کې هم دوی لګیا دي او خپرونې جوړوي که چېرته تاسو غواړئ چې د وطن ښایستونه وګورئ همدارنګه د وطن فرهنګي اشخاص او شاعران وګورئ نور مختلفې برنامې وګورئ تاسو د خیال نړۍ خپرونې تعقیب کړئ په فیسبوک پاڼه باندې ځان سره تعقیب کړئ او ویې ګورئ